کو دا نصیحت دیسی پہ اخلاص میں تو اس تسوک ہو نہ کی ما مختصر جون کی دیر سے لیدلی یو دا خبر ما لیدلی دا یقینی چی دا مرگ نہ بعد دیر زر دا انسان دا خلق نیری او دیر لگ خلق پلی دنیا کی دیسی لی چی دا مرگ نہ بعد هم خلق د دسر خیگڑا کی جدر پر دعا د دسر منڈا پر بچو کے و بخبلوانو کی نو زان بد دی بچو و خزو دا پر لیونے کوئی نگو رے دا گوی چی کم حق تا غا دا کوا بس او نور دا خپل آخرت غم کوا دا زان غمو کا دی قبر کیو گو رے مو تا یوازی شپتی رو گو رے یوازی یوازی نبا دا خزی نبا دا بچی او ندا خپلوان ندا یاران زیتا استانیم چی دا بچو حق ما دا کو پا دیزما مستقل بینی دا خزی حق دا بچو حق دا مور پر حق دا ملگرو حق دا گاونڈی حق حقوق بطول ادا کیا بھائی که با کوتائی نکی کو پا دیتا ما بنا پروزی یر که زل آلم انا یو دوی بداو کی یو دوی بداو کی کی دیش پا اگر خبر با کی دیشی کی دا او دا مال دوم را خطرناک شیر ہے گنا چی کل مخامخ سوکوینی گنا نیچی کل استادا بچی استادا مال ویلی کم چو اکتا جمع کڑے کتا بیا پا دیتا مکیچی بیا با جمعات جوڑ کے بیا با ما پسی وہ لگئی بیا با دو کی گرانا دنو چی دا مال اگوی وینی بیا وہ لگئی او استادا پا رہے وہ لگئی تا دی پنا دا تور و خور لان دی پروت استادا پا رہے وہ لگئی گرانا دا کنا سوا گرانا دا نوزر کل اگا گزارا خپل آخرت خیستا او تا لو بخی کنه تا گتلی ده ستا دی ده زورت نیشی تا سوکیات کی ستا دی تمی زورت نیشتی چی ستا پا نم سوک سور کی چلنا دیو بخی تا دوم رسک کری او دا سنی چی دنیا مخبل خراب کی او آخرت مخبل خراب کی اللہ دیو پا حال رحم کی خانو دیبا کئی سر دی سر یعنی دا گوٹ خبر ہے دا وحود غرم رسر او دری ورزی دی پا ما تیری شو ما سر دی انا سب کئی وَإِلَّا شَيْئًا أَرْصُدُهُ لِدَيْن دا دری وزو نکا زیاد سا شئ پاتی کیگی آغا بسی شئ وہ گو تا کیا دی کدا چا قرز را بندونو آغا لبتی سا شئ کیا دو دا حیرست دا قرز دا واپس ورکولو مدید پر دا حدیث خانو دینور سر بسکا یا رسول اللہ إِلَّا أَنْ أَقُولَ بِهِ فِي عِبَادِ اللَّهِ هَاكَذَا وَهَاكَذَا وَهَاكَذَا دا بدا اللہ پا بندگانو کی دیسی ورکم دیسی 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 خور رو بے ورکم دا اللہ پا دی بندگانو کی دیسی مال مزہ کی اللہ دی منتا دیسی مال نصیب کی او بید اسر اللہ زرم را کی مال کو کل سری تا نصیب شو خو زرم نہیں او دا چی مال نہیں سڑا کٹی کٹی خبری کوئی زبر دعو کم و زبر دعو کم و جرائشی کنا کل بے کل شونڈی رپی گی کل خلو چی گی او کل الاسو رپی گی نو زرم غواری معلوم پکار دے ورسرہ زرب پکار او چیز رہ دی ہی کنا چیز رہ دی غٹی او مال دی دوم رہی نو دکا دوم رہ مال بمتا ہو لگی دکا چلتا زرہ سا دے زرہ کٹ او چیز رہ دی اوڑی کئی او دوم رہ سرہ مالی تب اوہ نے لگی اولی زرہ اوڑی کئی دے دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یہ طریقہ داو چی سپارش بیم کو چی بچہ بقرزو نو دی کسانو تا بے سپارشو کو چی دتا صبرو کئی یاو تا دا قرض کم کئی یاو تا معاف کئی اگورا